اوس یو کیس وایو چې دا کیس د ناتاشا ریچارډسن د میرمنې ده، او دا کیس په دې کیس کې د ناتاشا ریچارډسن کله چې دیس کې کوي په کاناډا کې لاره لوېدلې وه او د سر شدیده ضربه یې لیدلې وه، او وروسته د دې ضربې څخه دا په دې څو وخت لپاره دا بېسده وه، او وروسته بیا داسې خاص درملنې ته توجه نه وه کړې. درې ساعته وروسته د دې لوېدو څخه د دې ښځې د سردردي او د پرمختللي کنفیوژن څخه یې ډېر سخت شکایت کوي کله چې دا د طیارې په واسطه سره ایر لفټ سوه او ترشیري سینټر ته په کاناډا کې هلته چې دا بستر شوه، یو څو ساعته بعد دا مړه سوه. وروسته کله چې د دې سیټي سکین واخیستل شو، په دې سیټي سکین کې داسې یو شکل ولیدل شو، تاسو وینې دا یو حدبه شکله یا لینز شکل یو ډیفیکټ دی په سیټي سکین کې. د مخه تر دې چې زه دا ډیفیکټ تشریح کړم، په سیټي سکین کې عموما کله چې تاسې یو عکس ووینئ چې په هغه کې عموما د سکل هډوکی ډېر بارز او ډېر په سپین شکل سره ولیدل شي، دا خپله د سیټي سکین وړاندوینه کوي، ځکه چې سیټي سکین هډوکي ډېر په بارز ډول سره شي، او د دغه اورینټیشن چې دی د راډیوګرافي عموما ستاسې چپه طرف د عکس راسته طرف دی او ستاسې راسته طرف د عکس چپه طرف دی، یعنی کله چې مخامخ ځان ته ونیسئ عموما ستاسې چپه طرف د عکس راسته طرف دی، یعنی د مریض راسته طرف دی. اوس په هغه عکس کې چې مو وویلی هغه حد به شکله ډیفیکټ په سیټي سکین کې هغه د خونریزي له کبله رامنځته شوې وه، او دا خونریزي چې وه د یو آرټري له کبله وه چې هغه آرټري خپله د میډل مننجل آرټري څخه عبارت ده، چې دا د انټرنل کاروټیډ یوه برخه ده، او کله چې هغه وچوي دا آرټري عموما د هغه ټوله وینه چې دا په ایپیډیورل سپیس کې لکه مخکې چې مو وویل په ایپیډیورل سپیس کې راجمع کیږي. ایپیډیورل سپیس کې موږ ویلو چې د سکل او د ډیورامټر په مابینځ کې هغه فاصله یا هغه فضا چې موجوده ده هغه ته ایپیډیورل سپیس ویل کیږي، او دا خونریزي عموما خپله مریض د خونریزي له کبله نه مري، چې یعنی د وینې د زیا له کبله، بلکې دا د وینې د سیکنډري افیکټ یا تاثیراتو له کبله چې هغه فشار دی او پر دماغ باندې واردوي دغه له کبله منځته راځي. لکه چې تاسو په دې شکل کې وینئ دا د میډل مننجل آرټري هغه شمال ستاسو ته ښول شوی دی، او دا میډل مننجل آرټري رپچر عموما په ډېر وختو کې د شدید تروما او ترزیزاتو څخه وروسته په ایپیډیورل سپیس کې د دې وینه راجمع کیږي، او د سیکنډري افیکټ له کبله د مریض په دماغ په مختلفو برخو باندې فشار واردوي، او هغه مختلفې برخې چې ډېر حیاتي دي او حیاتي مرکزونه په هغو سنټرو کې موقعیت لري د هغو له کبله د مریض خپل ژوند د لاسه ورکوي. لکه په دې شیما کې چې دا رپچر تاسو وینه راوځي او په ایپیډیورل سپیس کې راجمع کیږي، او دې ته موږ ایپیډیورل هیماتوما وایي یا دې ته ایپیډیورل هیمراج ویل کیږي. دا دې په تاسو په دې شکل کې دا خپل یو ټیپیکل ایپیډیورل هیماتوما ده چې د میډل مننجل آرټري د رپچر له کبله رامنځته شوی دی. موږ وویل چې مریض د خونریزي د تاثیرات له کبله نه مري، چې یعنی مریض ډېره وینه ضایع کړې، شاک ته ولاړ شي او مریض خپل ژوند د لاسه ورکړي، یا مریض د سیکنډري افیکټ د هیماتوما له کبله چې هغه د دماغ پر حیاتي او مرکزو باندې واردوي دغه له کبله مریض خپل ژوند د لاسه ورکړي. تاسو په دې کارټون کې وینئ چې دا ایپیډیورل هیماتوما عموما د څلورو برخو یا د دماغ د څلورو برخو مهمو برخو د هرنیشن یا هرنیاو سبب ګرځي، چې اوله برخه یې فالسیان هرنیشن دی، دوهمه برخه د سینټرل هرنیشن په نامه یادیږي، دریمه برخه یې د انکل هرنیشن دی، چې انکل هرنیشن ډېر زیات خطرناکه ده او عموما د دې هغه شدت په دې کې دی چې دی په میډل او بلانګ اټا او پونز باندې زیات فشار واردوي دا هرنیشن یا دا د دماغ د دې برخې چوره کېدل. او څنګه چې تاسو معلومه ده په میډل او بلانګ اټا کې زموږ د تنفسي هغه عمده مرکزونه او مراکز وجود لري، هغه تر فشار لاندې راځي، او دغه رنګه وازموټر هم په میډل او بلانګ اټا کې موقعیت لري. کله چې هرنیشن واقع شي د انکل، او دا بیا په سیکنډري یا په ثانوي ډول سره په
دي سنترو باندې فشار واردوي او خپل دندې د لاسه ورکوي او د دې هغه دندې مختل کیږي. یعنی مریض کېدای شي د دې ریسپایریشن ودرېږي ځای پر ځای، او یا یا عضله او یې توسع وکړي او فشار یې په ډول په اني ډول سره کښته شي او مریض خپل ژوند د لاسه ورکوي. دغه رنګه دا په ثانوي ډول سره کېدای شي د دماغ د چوره کېدو یعنی کښته لوېدو څخه د کښته لوېدو سبب هم شي، د عموم د فارمن میګنم له لارې څخه چې دې ته ټرانسلر هرنیشن ویل کېږي. د اپیډیورل هیماتوما یا هیمراج هغه اسانه تداوي هغه ته موږ بور هول وایو. بور هول دا خپله د یو پنجې په اندازه باندې په سکل کې یو غار جوړېږي یا سوری جوړېږي، او د دې طریقې څخه هغه راټوله شوې وینه د دې د لارې راایستل کېږي. خو وخت کې دا بور هول د ځینو نور امراض لپاره هم کارېدی، مثلا د دې د مایګرین لپاره د بور هول څخه استفاده کوي، د اپیلپسي لپاره یا د سیجر لپاره هم استفاده کوي، او د ځینې عقلي ناروغۍ لپاره هم د دې څخه استفاده کوي. او دا یو اصطلاح جوړه کړې وه چې لیټ د ایول سپیرټ آوټ، یعنی دا پیریانان بیا د دې لارې ایستل دي. دا فکر کوي چې په دماغ کې پیریانان راټول شوي دي یا بلاوي دي، او دا سوری چې بې ورکې دا پیریانانو دا بلایو بی ده ده سوری دلاری ویستل. مگر نن سبا یوازی ده دماغ ده فشار ده معلوم اولو بخاطر او هم دارنگ ده سب دیورل او ایپ دیورل هیماتوما ده تدایی پر منظور فاده زنی کیشی. وس ده وینترکولر سیستم ویو ده یو سلسل اجواب تی چه ده قاف یعنی ده سربرم پر داخل کی موقعیت لری، او کچیر ده ده خارجی ساختمان تا نظر واچو ده ده قدامش کر د باډي یعنی د جسم څخه، د غارنګ د انفیریر هارن یک شتنه شکر، او د خلفی شکر یعنی پوسټیریر هارن څخه دی متشکل دي، او دی د سلورو بتینات څخه جوړ دي چې دوه لیټرل وینټریکل دي، یو ترل وینټریکل دي، او اخرنه یې فورث وینټریکل دي. دا وینټریکلونه بیا یو د بل سره د ځینو نقاطو په ترو سره یو د بل سره تماس پیدا کوي چې د غار لارې څخه بیا سی اس اف د یو بتین څخه بل بتین ته جریان مومي یا جریان پیدا کوي. په دې شیما کې تاسو ته د سی ایس ایف مایع جوړېدل په ګوته کوي. که چیرې تاسو ښه غور وکړئ په دې شیما کې به تاسو یو سور رنګه ساختمان ویني چې دې ته کرویډل پلاکسس ویل کېږي. دا کرویډل پلاکسس د اویو یو سلسله شبکې دي چې په ترډ وینټریکل، لیټرل وینټریکل او فورت وینټریکل کې موجودې دي، او د سی ایس ایف د مایع جوړول یې د دې دندې دي. کله چې دې سی ایس ایف مایع جوړ کړي بیا دا سی ایس ایف مایع په وینټریکلو کې جریان مومي، او سی ایس ایف مایع بیا د ترو یا لارې څخه لکه مخکې چې موږ هغه یاد کړل دغه لار څخه د یو بتین څخه بل بتین ته دې حرکت کوي. مثلا هغه نقطه چې ترډ وینټریکل او د لیټرل وینټریکل سره مشلي، هغه نقطه یا هغه سوري ته موږ د فورامین مونډو په نامه یا فورمین آف مونډو په نامه سره یادوو، او هغه بله لاره چې هغه ترډ وینټریکل او فورت وینټریکل سره مشلي، هغه ته موږ ایکوډاکټ آف سلویس وایو چې دا په اصل کې یو قناعت دی. او خپله سلرم وینټریکل چې دی فورت وینټریکل بیا یو ته داسې سوري لري چې دغه سرو د لارې څخه سی ایس ایف مایر سینټرل کانال د سپاینل کارډ سینټرل کانال کې جریان مومي، او دغه رنګه د دماغ په شاوخوا باندې حرکت کوي چې هغه سوري ته بیا موږ فورمین آف مجنډیا وایو. کله چې سی ایس ایف مایع ترشو سي په بتیناتو کې حرکت وکړي، او دغه رنګه د بتیناتو څخه ووځي په سینټرل کانال او د دماغ په شاوخوا کې جریان ومومي، نو د یو څو ساعته بعد دې جذب ته ضرورت لري، او د دې جذب وظیفه چې ده یا دنده د ارکنایت ویلس چې یو ساختمان دی چې دا د خپله د ارکنایت ټرابیکولا یو اکسټنشن دی، د دې ساختمان په واسطه سره سرته رسیږي، او دا ساختمان په سپیریر سرجیکل ساینس کې یو پروجکشن دی، او دغه د لارې څخه د سی ایس ایف مایع جذبوي. په دې شیما کې تاسو ته د لمبر پنکچر هغه ټکنیک ښودل شوی دی. د لمبر پنکچر څخه د مخه موږ مریض ته د لمبر پنکچر لپاره وضعیت ورکوو چې دا وضعیت لیفت لیټرل پوزیشن دی، مریض ته په چپه اړخ باندې وضعیت ورکوو، او یو څه خمی یا فلیکشن یې په سپاینل کارډ کې رامنځته کوو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده سپاینل کارډ د سی ون پورې امتداد مومي، او دغه څخه وروسته بیا د دې هغه امتداد قطع کیږي، یعنی په ال 2 ال 3 او دغه څخه وروسته ال 1 نه لیدل کیږي. او کله چې سپاینل کارډ په ال 1 باندې ختم شي
نو بیا دغه څخه وروسته د شبکو یعنی د فلم په شکل سره د امتداد مومي او کښته برخې ته، چې هغه ته بیا موږ کولای کوینه ویل کېږو، یعنی چې داسې شکل لري لکه د آس لکۍ. او د لمبر پنکچر او د سی اس اف د مایع هغه سمپل موږ د ځینو مقاصدو په خاطر باندې دا ټکنیک یا دا عملیه ترسره کوو، چې په هغو کې تر ټولو مهم د ځینو امراضو تشخیص دی. مثلا د انتانی امراض تشخیص موږ د سی اس اف د سمپل د انالیسس په طریقه سره کوو. د جنریټیو ناروغیانو چې په هغه کې ملټیپل سکلیروسس ډیر زیات رول لري، د دې ناروغۍ تشخیص هم د سی اس اف د انالیسس په تور باندې کیږي. او دغهرنګه موږ کولای شو چې د انټراکرانیل پریشر د کچې معلومول هم د لمبر پنکچر ټکنیک سره یا د سی اس اف په اخیستل سره موږ دغه کچه معلومه کړو. که چیرې تاسو دې شي ماته نظر وکړي، موږ په دې کې یو د بتعیناتو یو متوسع شکل وینو چې دې ته هایډروسیفلس ویل کېږي. هایډروسیفلس خپله د بتعیناتو متوسع شکل ته ویل کېږي چې د سی اس اف د مایع د تجمع له کبله رامنځته شوی. په دې بتعینات کې تاسو به یو متناظر خیال ویني، یعنی دا بتعینات په متناظر ډول سره متوسع شوي دي، یعنی چپه طرف او رسته طرف دواړه په موازي ډول سره متوسع دي، یعنی پراخ شوي دي. هایډروسیفلس بیا خپله په دوو ډولو باندې ویشل کېږي، چې یو یې ابسټراکټیو یعنی نان کمیونیکیټنګ هایډروسیفلس دی، او بلې نان ابسټراکټیو یعنی کمیونیکیټنګ هایډروسیفلس دی. ابسٹراکٹیو یعنی نن کمیونیکیٹنگ ہائیڈروسیفلس چلی آغا بیا کے دئی سی دا غلار سخا چاغا دے اتصال یا دے وصول نقطہ دا دے بتعینات و ترمائز بغو کی دے ابسٹراکشن یا خند لکبلا را مستسوی. مثلا دے ترڈ ونٹیکل یا فورتھ ونٹیکل پر مابینس کی پر ایکویڈاکٹ کی دن وقت کی کچیر ٹومورون را مستسی، نو دے دے دو بتعینات و ترمائز آغا لار شکیجی او دی خپل اتصال د لاس اور کی. نو کا پتر وینټیکل کې مایه سره جوړ سی، هغه مایه بیا فورت وینټیکل ته جریان نس پیدا کولای، او هغه مایه په تر وینټیکل کې را جمع کیږي، او د تر وینټیکل د ډایلیټیشن سبب کیږي چې د تا مور په عام اصطلاح باندې هایډروسیفلس وایي، چې دا د ابسټراکټیو یا نن کمیونیکیټیو هایډروسیفلس یو ټیپیکل مثال وو. او بل مثال او چې دی هغه نان ابسټراکټیو پتالوجي ده، چې نان ابسټراکټیو دی ته کمیونیکیټیو هایډروسیفلس هم ویل کېږي. او د دې اصلي ستونزه په هغه ساختمان کې دی چې هغه د سی اس اف د مایع د جذب تنده یې په غاړه درلوده، او هغه ساختمان د اراکونایډ ویلس په نامه باندې یادېدی. دا ساختمان څنګه چې د اراکونایډ ټروبیکولا یو اکسټینشن دی، کله چې په دې کې هغه ستونزه رامنځته شي او د سی اس اف د جذبېدو هغه وړتیا د لاسه ورکړي، نو په مریضان کې نن ابسټراکټیو یا کمیونیکیټنګ هایډروسیفلس منځته راځي. که چیرې مریضان ته موږ سی ټی سکین ورته اجرا کړو، نو په سی ټی سکین کې به په واضح ډول سره ولیدل شي چې آیا دا بتعینات په متناظر ډول سره وسی شوي دي که په غیر متناظر ډول سره متوسع دي. که په متناظر ډول سره متوسع یو قسم پتالوجي موجوده ده، او که په غیر متناظر ډول سره متوسع هغه پتالوجي بیا بل ډول ده. مثلا په دې شکل کې تاسو وینئ چې دا بتعینات په غیر متناظر ډول باندې وسی شوي دي، یعنی چپه طرف بتعینات نسبت راسته طرف بتعینات ته ډیر متوسع دي، چې دا د ابسټراکټیو هایډروسیفلس یو ټیپیکل منظره ده.